Assalamu alaikum everyone, this is me Nawaz and you are watching Nawaz Viewer YouTube channel. Welcome back to another video. So viewers, nan chi kam den munga dasi outing wa ko lag shard hon dekhi outing am kada jal tara gali beach ta aur beach ki chi kam den pa boat ki na chi pa boat ki boating ka aur pa boat ki na chi ma zamar aur amra sara de mashar aur اغم را سره ده او موچی کم ده نو خب سور بانده خپل بوٹنگ انجوئی که واس موچ فیلال چی کم ده نسمندر پا منز کیو او بس ده بلچی ملچی و او را و او یو طرف تزو بل طرف تزو نو دیر مزه کئی ده مساپر خود ده یو ده غی چی بس چرتا ویکلی یا منتلی یو اوٹنگ وکی یو بس با روزی چرتا انجوئیمنٹو که نور خود مساپر روزی زندگی خود بتا ستا پت یو ری کنه او کچا تا پت نی نو بس مسافر شي بیا بار ته پته ولګي اورې کنه او چې کوم دی نو دغه حالات دي بس ناست یو بس خپه سور باندې اورې خلک نور خلک هم ډېر زیات خلک راغلی دی بس څوک اخوازي څوک دې خوازي مونږ پکې په ځای ولاړ یو اورې نو بس دغه منځي دي اورې دا به کې بیلچې او دا به کې بیلچې دي بای بیلچې و اورا و او اورې کله یو طرف ته وړو کله بل طرف ته وړو خو زه به کې ډېر سفر اعظم کنه ته لږ خړ لازي چې دا ولي یاره نو ویور دا چې کوم دی نو اوس مونږ بس تعوی ورا ته ترن لے ترن لے تازه سو ویور دا وزم غره نه ویډیو هم دا شان زمګه ویډیو غانی ګورې لایک کوي شیر کوي په لوی الله سپارم د الله په امان.